بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه مې ومنئ. ډاکټر ناصر یم او د لندن د ښار په یو روغتون کې په عاجله شعبه کې کار کوم. غوښتل مې چې تاسو سره نن د کرونا د نوي علایمو په هکله وغږیږم. لومړی ډیر خواشینی یم چې په افغانستان او نور نړۍ کې ډیری خلکو خپل خواږه ژوندونه د کرونا د وبا له وجې له لاسه ورکړي دي. نو زما د دغه لنډې ویډیو هدف نن دا دی چې تاسو ته د کرونا نوي علایمو په هکله ووایم. لکه څنګه چې موږ تاسو ته معلومه ده چې تیرو څپو کې موږ په کرونا ناروغانو کې د نفس تنګي، طبي درد، ځان درد، ټوخی، دوامداره ټوخی او داسې نور اعراض لیدل. مګر دغه نوي څپه کې چې کوم مریضان روغتونونو ته مراجعه کوي، په هغو کې ټولو نه مهمې سردردي ده، پوزه بهېدنه ده، دوامداره ټوخی دی او پرنجې. دې سره سره کیدای شي نور علایم هم موجودی، لکه نفس تنګي یا سالنډې او د ځان درد یا کسالت. دې سره سره خفیفه غوندې تبه هم موجوده وي. نو که چیرته تاسو کې دغه اراز علایم موجودی، نو ځان قرنطین کې او کوشش وکړئ نورو خلکو سره ونه لګیږي یا واټن وساتئ. نو زما تاسو ته اوس هم توصیه همدغه ده چې که چیرته تاسو خپل او د کورنۍ خیال وساتئ، نو امکان ډیر زیات امکان لري چې د دې مهلکه ناروغۍ نه ځان وساتئ. مثلا د ساتنې لارې هماغه پخوانۍ دي چې ماسک واچوئ، د ګڼې ګڼې څخه ډډه وکړئ. دې سره سره که چیرته لاز و علایم در کې موجود وي، نو ځان قرنطین کوي او نورو نه لرې اوسي یا خپل کورنۍ غړو څخه. دې سره سره ماسک نه علاوه د واټن او ګڼه ګوڼه او دا شیان چې دي ډېر مهم رول ځکه لري چې تاسو ناروغۍ یو بل ته نه خپروئ، یا که څوک ناروغ وي نو هغه نه ناروغۍ تاسې نه اخلئ. د دغه اراز و علایم چې ما تاسې ته وویلې، مثلا سردردي ده او پرنجې دی او دوامداره ټوخی دی، نور امراضو کې هم رامنځته کیدای شي. مګر نن سبا چون دغه موسم کې کرونا زخته ډیره ده، نو په دې کې ډیر واقعیت ډیر احتمال موجود دی چې کرونا له وجې تاسو ته پیدا شوي. زما توصیه تاسو ته دا ده چې که چیرته امکان ولري باید واکسین وکړئ. واکسین په باره کې ډیری خلک مختلف نظر لري، خو د ډاکټر په حیث زما وظیفه دا ده چې تاسو ته ووایم. ډیری کسونو کې مسون دی، ما خپله کړې او کورنۍ ته هم کړې. نو واکسین باید وکړئ او خپل ځانونه مسونه کړئ. ډیره مننه. که کوم پوښتنه لري نو تاسو کولی شئ چې په کامنټ کې لاندې خپل سوالونه مطرح کړئ. نو زما دغه ویډیو هدف یوازې دا و چې تاسو ته دغه د نوي علایمو باره کې ووایم. د تداوي اختلاطات او نور شیانو باره کې ډیری ډاکټر صاحبانو مختلف ویډیوګان خپاره کړي دي چې امید د هغو نه هم ګټه واخلئ. یوه نړۍ مننه.